بشکا ثواب ده خو چې داسې نه چې دا دې لپاره ورته نه چې درود ابراهیمی چې یا نستا به شي کې ورځ کتر تام چې درود ابراهیمی وایا اچھا کم چې ادا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول الله وای دا درود ما وای ځکه چې یا من کړي چې حاضر ناظر یا من ادا کړي چې تو وای چې دا درود وای من نبی علیہ السلام عربی دا ما ول درود ور راسی زور تای مزه خو وایم دا بار چې ما ول عربی سبحان الله زه خو درود وایم دا بار چې ما دا کی دادا چې ما محبوب ما ول درود و سلام عربی زیوائم دا غپارا تو بوائی دے مند شیر دلائل ستا ہاں دلائل خیرات شریف شیعو حدیث شریف مدینے سردار مبارک وال امام جزولی رحمت اللہ علیہ مبارک لکلائے دا فرمائی قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسمعو صلاة اہل محبتی مدینے سردار فرمان مبارک تا چھ چوک پا ما باندے مین محبت سر درود و سلام وائی چھ شیر تیا وائی لکم جی وائی چمال وائی زی پیزا نمش دا سرائے سمندر دا فلانکائے نام دا فلانکی زور دا ما سر حدیث مبارکہ دی قرآن و حدیث تعلیمات تیش مدینے سردار تام اول درود و سلام عربی مختا نکتہ واروا موسیٰ را شکر دا پا مسلح باندی حافظ قرآن عالم قرآن تشریف فرما دا قرآن پاک چی اغا الفاظونا چی سلیمان علیہ السلام مبارک لشکر روان و خلق ور سرا دی خلق ور سرا دی دائر روان دا پا ٹول دنیا باندی بادشاہی دا پا ٹول مزکی روی باندی بادشاہی دا یو تختہ اور سارا قرآن گوائی کردے دا سے تختہ چھے اور تفرمائل بھی چھے اور جو مڑائی میں کابل چھو خورا ما شام والا بشام ترسو ما اگا تختہ اور لاندیوال ہوتا ہے تختہ اور لاندیوال ہوتا ہے سلیمان علیہ السلام روان دا لشکر سارا درے میلو پا فاصلے باندے چھوڑا درے میلو پا فاصلے باندے یو میجائے بارر وطلائے دا میجوئے تا تبلیغ کئی یو میں جائر وطلائے دا میں جو تا تقریر کئی چے ور تاویلا میں جو تاویلا قرآن چے دگا سے ٹکیر اغلی دی قالت املت اغا امام عظم صاحب مبارک زمانہ وچا پتا اکڑا اور تیلے چے دا میں جو تا بیان کولائے دا میں جائے وک میں جائے وا اور تا فرمائے لے خلقو ویلا وی دا چرنگا سوال دا چے میں جائے وک میں جائے وا امام عظم صاحب اور تا فرمائے زیر تر شای مچے دا میں جائے وا جگہ سے قرآن سے رب فرمائی کالت دا سی غلب ارد تانیستا نملتن چھ تا برائے تانیستا اغای و می جائیو می جائیو می جائیو چھ نورو می جائیو تا دا تقریر کولا ہے اور طویل ہے و می جائیو پینجو منٹو بادا لسو منٹو بادا شلو منٹو بادا یو لشکر تر باندر روان دا سبحان اللہ یو لشکر تر باندر روان دا خدای پیغم سلیمان علیہ السلام لشکر روان دا که غارو تا گڑ نسلو که غارو تا گڑ نسلو تر باندر آئے بسی ہو با ما چیختاری شو سر با ما ختم کی شو سر با ما ملکی پا خیر خوشی باندی دا خپلو غارو تا گڑ سو که امن غارو دا می جائے نورو می جائے تا بیان دی تو خوی اعتراضو نا دیر که ما دا اعتراض دا چی می جیتا دا خبر چا کرے وقت می جیتا دا خبر چا کرے وقت می جیتا چا ویلا چا چا داگا سے خبر می جیو تاو کا اکا تو ایچی درواغ دی کفر تا باپ جی کفر تا قرآن گوائی کرے دا قرآن قرآن وائی چی می جیو رو می جیو تا داور تیلا چی تاسو غارو تا کرسو سلیمان علیہ السلام لشکر روان دا نزدو ندا چاہ تھا باپا تا یہ شبہ سیل تر دو سمندر میں با درے میلہ ہی نا تقریبان درے میلہ بھائی درے میلہ با تقریبانی سلیمان علیہ السلام لاشکر شبہ سیل پو فاصلے باندے دا می جائے آج سمندر چے دا می جائے نورو می جائے توائی ویلہ می جائے گاٹسو می جی می جائے تا دعوت ورکڑا ہے سکنتان ندی وطلی گینٹین ندی وطلی سلیمان علیہ السلام التخبل لشکر تو فرمائے لے لشکر قلو
الت سمندر چې یو مې زایدا نور مې ژه ته تقریر کوي او ته وای چې غارو ته ګډ سو سليمان عليه السلام روان ده. سبحان الله سبحان الله. سليمان عليه السلام ورته فرمای مې ژوال تقریر چې الت مې ژه ته اتر تکوما مې ژه نور مې ژه ته وای چې غارو ته ګډ سو سليمان عليه السلام روان ده. ما یو ملګری ته ویلا مالدا سليمان عليه السلام خبر مې ژوال چې رنګ وار دې ما دی ما خو نه پخېږي ویلې ما دی ما په خپل دی مال تا ول څنګه په خپل دی ویلې دا هوا نه ده دا هوا ویلې دا هوا یې مې ژوند آواز ور واخستا بیا دا هوا دا آواز سليمان عليه السلام تر ورسوله مالا دماغ دی او که غلط په خپل دی ویلې والے مال نه دا هوا آواز صرف سليمان عليه السلام ته ورلې دا نور خلق خو ور سره او غو ور نار کې ده. سبحان الله. نور خلق خوب کنا هوا خوراله نور ول نارو ما ویل خدای بنده گستاخ ما جوړی را بے ادب ما جوړی را چهره بره لانو سنیا نو سره مینا محبت وکا اوغه خطا ناستای وکا لغه نه مینا زدکا تو وای چې دا از هوا رس ولای دا سنیا ایمان وای چې هوا کمال نه دا نه یې مشی کمال دا دای سلیمان علی السلام مبارک معجزہ وا چې الله دا طاقت ور کړایو دای اخ کمال چې پروردگار دا طاقت ور کړایو تے اللہ نے بیانو معجزے ختم کولو کوشش کیا اللہ نے بشان نہ بیانیا ہوا چے دور تا کترا لے شی حاضر اڑا ہے سلیمان علیہ السلام تے اور وار وولا ما اور تے لتے چے وای چے آواز ہوا را اڑا ہے میں جیوال زمیں جائے تر تر نیسو پا غواجے پور تا شے نو پا غواجے پور تا تر شے نو کتا ہے پشو والا کشا واروے دا بے دے منم هوا دې تاسو راي امه جای دې تاسو راي کته یو څو کښاوار وي د دې منم کښا بیا نه واري کچره سليمان عليه السلام مبارک په خپل زمانه شه په دریو میلو فاصله باندې یو مې جیوال کښا جګه دا आवाज هر وې دایتي بیا ما هم ایمان دا چې سمندر کلی چې میلاد النبی محفل چې درود و سلام مدینه سردار مدینه منورې شي اروه دایسی. سبحان یہ ورتی شوق سره نارا بیا مدینه سردار مبارک هم شکان اول درود و سلام لمدینه منوره نه سمندر شهر ودايه سي بل مزدار خبر تو کوم چې ایمان دې تازه سي علما تشریف فرما دي عمر فاروق اعظم رضی الله تعالی عنہ منبر رسول باندې تشریف فرما ده مدینه منوره چې خطبه دوران نه هم د ژغ وکړه حدیث و کتابو چې راغلي دي تاریخ الخلفاء شه علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ مبارک لکلی دی درے وارے دا ٹھکا اوکرا ہے درے وار یا سارے اتل جبل یا سارے اتل جبل یا سارے اتل جبل خطبہ وصلا جمعہ وصلا چاور طویل حضرت نن خوڑے رجیبہ کی سوا خطبے چی دی وکی سا خستے وا من چی دی نیام دا بشے اوکرا یا سارے اتل جبل ویلہ دا چشتایو ویلہ دا خو پدرے و سو کلومیٹر و فاصلے باندے چورا تین سو کلومیٹر فاصلے باندے سبحان اللہ تین سو کلومیٹر فاصلہ پیشاور دا سی گانا چھے پیشاور دجینا پیشاور درے سو کلومیٹر پا فاصلے باندے مسلمانان و لشکر کفار و لشکر سر اللہ لائیوا کفار و مشورہ اکڑا ویلے دا غرن بدا سے رو گو ریجو غر ترشاہ برائے سو مسلمانان بوائی جو را شکاست موار کڑا ہے چھے اغلا سپ باندے رائے سو دو با مشتر شاگانی مجبام لپ باندے اوکو دو تا با شکاست ورکو دو با نیستو نابود کو چھے کلا کفار و دا مشورہ اکڑا اے مسلمانان و لشکر سارے آنا میں دا ہے ما خود بے دوران پا دو باندے نظر دا سبحان اللہ خود بے دوران میں پا دو باندے نظر دا درے سوہ کلومیٹروں پا فاصلے باندے میں پا دو باندے نظر دا لپیشاور وینما کفار و مشورہ اکڑا
کفار لغرنا سیخت و تراجی ام لب بکی ما سارا مبارک تا ناراو لگولا یا سارا تل جبل اے سارا دا سیمو آیا چه کفارو شکستو خوڑای لاد کفار غرطر شاتر تر روان دی غرل منون چو اغرطا ور مخو چه دو ام لنتر باندیو کی وی حضرت دیا چو اسلو ورطا ففیلی چه کفار راتلو سارا مبارک مسلمانانو لشکر سارا تیار لارو پا اخو باندی ام لاؤکرا شکست وارکرا سبحان اللہ کسار سید عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ وال آواز مبارک آواز مبارک ساریا مبارک لشکر وال کیفیت مبارک دے دو وال آوازونا پدرے او سو کلومیٹر فاصلے باندے عمر فاروق اعظم تا مدینے منورے تا ورسے دائشی بیا سمندر عاشقان وال درود و سلام ہم مدینے منورے تا رسے دائشی سبحان اللہ سبحان اللہ